بخښنه غواړم مخکې ډېر اوږد تقریر وکړ، نه پوهېږم ستاسو چې واورېد که نه. ځان ته خوشحاله وم. بلې واورېدو. نه په نیم کې نیمایي کې هماغه ځای ته رسېدلی وي چې د دوی هغه د پاکستان ګټې دې تعریفولې چې د افغانستان د اردو په ړنګولو کې او د دوی دوه صدراعظمانو ویاړلي کارونه دي وبلل. باید دې نه منې زه که اجازه یې زه هغه بحث بشپړ کوم، نو نه پوهېږم ما مخکې فکر کوو چې خلکو به اورېدلی. مهرباني مایک هم تاسو ته رسېږي. مهرباني. نو ما زما خبره دا وله چې پاکستان مخکې دغه لاسته راوړنه وه، یو خو نواز شریف خپل پارلمان کې وویل چې ما د افغانستان لپاره د پاکستان لپاره د افغانستان اردو ړنګه کړه. یو ځل هغه ځل او دوم ځل دغه دی بیا د افغانستان اردو ړنګه کړه. د دوی لپاره یو اندېښنه وه، د افغانستان د اردو سایز داسې یوه اندېښنه وله چې دوی هر وخت د امریکایانو سره مطرح کوله، نړۍ سره یې مطرح کوله په بندو بحثونو کې، او ویل به یې چې موږ له دې شي اندېښنه لرو ځکه افغانستان دومره غټ فوج ته ضرورت نه لري، افغانستان په ملیشو کنټرولېدای شي او داسې دلته دومره غټ فوج ساتل کېږي او دومره تجهیزېږي، د افغانستان سره موږ مشکل لرو. نو دا موضوع دوی هر وخت مطرح کوله. نظام خو یې د ړنګ کړ، اردو خو یې ړنګه کړله، او داسې طالبانو ډېر ټینګار کوو د اردو په ړنګېدلو، که څه هم اردو به د دوی لپاره قوت وای که چېرته ساتل سوی وای، لیکن دوی بیا هم په دې ټینګار کوو. طالبانو دا د پاکستان شرط و چې دوی ترسره کوو. اوس یې اردو دوی ړنګه کړې ده. اوس درې چارې د دې لپاره ترسره کېږي چې اردو بیا را ژوندی نه شي، ځکه د اردو کدرونه او د اردو انسټیټیوشنل میموري له انسانانو سره ده، او دغه انسانان چې ژوندي دوی ته بیا تشکیلات هم یادېږي، طرزالعملونه هم ورته یادېږي، دوی بیا اردو جوړولی شي که چېرته افغانستان وغواړي. نو په دې خاطر باندې دوی درې کاره کوي. یو خو د اردو منصبداران چې دي په ټول افغانستان کې بالخصوص تخنیکي خلک یو کدرونه یې دا یې تر تعقیب لاندې دي، او د دې د وژلو سیستماتیک پلان لري، او دا تاسو یې ګورئ چې عملاً عملي کېږي، او دا د طالبانو پلان نه دی، پاکستان پلان دی. ما عرض وکړ چې دوی د پرونه بله ورځ یو کس له کوټې ته په جعلي تذکره اوښتی ده، د اردو کس دی، کراچۍ ته نږدې په لاره باندې د پاکستاني ایجنسیانو تشخیص کړی دی، البته بایوډیټا یې ځینې اخیستې ده، بایومټریک کړی دی، له هغه ځایه یې بېرته لاس و پښې ورتړلي دي، راوړستی دی کندهار ته، طالبانو ته یې سپارلی دی. هغه سړی چې بیا یې طالبانو زندان ته تللی و، وایي ډېر زیات کسان هلته پکې پراته وو، څوک ویل چې په موږ باندې څوک خبر نه دي. دغسې خلک دوی هلته ساتلي، خو دا خلک ورته وژني. دوم د اردو تنصیبات ورانوي، دا څه دغه یې چې دي ودانۍ یې چې دي، دا خو تاسو یادوینه یې چې په ټیکه یې ورکوي، اوسپنه او کباړ یې خرڅوي، خو اصلا دلته کباړ هدف نه دی پکې. اصلي هدف دا دی چې د اردو د افغانستان د اردو امکانات له منځه یوسي. او درېیمه خبره، درېیم کار چې دوی کوي هغه د بخښنه غواړم د څه غږ راځي، د مایک دې چا خلاص دی که څنګه. درېیم کار چې دوی کوي هغه د ډېره بخښنه غواړم زما غږ درځي، تاسې اورئ؟ هو اورئ کرار صاحب. د غامر صاحب نه هیله کېږي چې خپل مایک بند کړي ځکه ډېر زیات شور وي. ښه، امیر صاحب که دا مایک بند کړي. درېیم کار چې دوی کوي هغه د اردو د تجهیزاتو د تجهیزات. تېر ځل هم طالبانو د افغانستان وسلې ورکې کړې، تریتمې کړې. ما مخکې مثال ورکړ چې د یوازې د حزب اسلامي په چهارسیاب کې په سلګونو باندې BM 40 او په زرګونو د BM 12 دستګاوې وې، بیخي زیاته وسله یې درلوده. چهارسیاب او په سپینه شګه کې، په سیسیو غونډو په شمال کې، دا ټولې طالبانو په دوره کې ورکې سوې، نابودې سوې. دا وسلې دوی ټولې پاکستان ته واړولې. دا ځل هم د پرون یو چا راته وویل چې په پاکستان کې M4 په $300 دی، په کابل کې په $1200 دی. یعنې د کابل کې تر پاکستان کې اوس تر کابل ځکه ارزانه دي چې هلته یې ډېر زیاتې وسلې اړولې دي. نو د موټرو تېره اونۍ دوی له رشخوره 200 هموې ټانکونه ته حرکت ورکړی و، پکتیا ته یې وړل. دوی له دې نه معلومیږي چې دوی مثلا بله ورځ یې 2 طیارې هم کندهار ته یوړې. دوی له مرکزه سرحدي ولایاتو ته تجهیزات او وسلې انتقالوي. دې معنا مسلماً دا ده چې دوی پاکستان ته انتقالوي. نو دا ټول کارونه، دا درې وړه کارونه ځکه کېږي چې په راتلونکي کې افغانستان د امنیتي ځواک څښتن نه شي، ځکه د پاکستان
طرز د افغانستان د اشغال دا نه دی چې دوی به دلته خپل پوځیان را داخلوي او واضح خبره د هغه کار نه شي کولی. طرز د اشغال یې دا ده چې اول افغانستان دوی هر وخت په ضعیف حالت کې وساتي چې که چېرته د دوی ضرورت پیښ شي د افغانستان له اراضي د هندوستان په مقابل کې ګټه واخلي. دا د ستراتیژیک ډپ پالیسي ده. دوم د افغانستان خارجه پالیسي له دوی سره چې افغانستان هیڅ وخت د پاکستان له دښمنانو سره بالخصوص اړیکې جوړې نه کړي. دا یې دومه خبره. او درېیمه دا ده چې په افغانستان په پاکستان باندې تجارتي او د افغانستان قانونه په پاکستان باندې انحصار وي، د افغانستان خام مواد د پاکستان په انحصار کې وي او د افغانستان د صادراتو او وارداتو دواړو تکیه په پاکستان باندې پاتې شي. دا درې هغه شکلونه د اشغال دي چې پاکستان غواړي په افغانستان کې دوام ورکړي. د اردو د هغه په اړه باندې تجهیزاتو د ملکیتونو د ورانولو مسله چې ده له دغې درېیو اهدافو سره تړل ده. مننه.